الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ډیرو قدرمنو مستمعین و مستمعات، مشرانو کشرانو او د پیغام ټي وي چینل مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د نن درس عنوان دی هغه کارونه چې د هغې نه ډډه کول پکار دي، ځکه چې دین اسلام دا یو جامع دین دی، آسمانی د بره راغلی چې وحی ده، او دغه دین دا به یا مأمورات وي چې دې ته اوامر وایي، او یا به منهیات وي چې دې ته نواهی وایي، یا په بل تعبیر زمونږ دین یا به داسې کارونه وي چې کول یې پکار دي، او یا داسې کارونه دي چې د هغې نه ځان ساتل پکار دي، نه کول پکار دي. نو په دې درس کې هغه امور، هغه منهیات یا هغه نواهی چې الله سبحانه وتعالی او داغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم منع کړیو، موږ به ځان منع کوو او ځان به ساتو. چې یو د هغې نه اعتماد کول په مخلوق، ایاک والتوکل علی غیر الله. مؤمنه مسلمانه ځان به نه سپارې مخلوق ته، بلکې اعتماد به دې په خالق وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د متوکلینو امام و، د هغه توکل په الله و، نو ستا به هم توکل په الله وي. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. خاص په الله جل جلاله به
اعتماد کوي ځان به سپاري مؤمنان نه په مخلوق. الله سبحانه وتعالی فرمایلی دی ومن يتوکل علی الله فهو حسبه. چا چې په الله جل جلاله اعتماد وکړي حق ورته کافي دی، بس دی. بل دا چې د مخلوق تابعداري به نه کوي په معصیت کې. ایاک ان تطیع المخلوق فی معصیة الخالق. ځکه مخلوق دا د الله مخلوق دی، ځکه الله یې خالق دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی لا طاعت لمخلوق فی معصیة الخالق. طاعت او تابعداري د مخلوق نشتا چې کله الله جل شانه خفه کیږي او داغه مخالفت راځي، بلکې الطاعت فی معروف، طاعت په نیکۍ کې دی، په ښېګڼو کې دی. نو ته به د چا نه منې چې په هغه کې د الله خفګان وي، الله پې خفه کیږي. الله سبحانه وتعالی څه موږ ته فرمایلي دي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. د الله به مني، د رسول به مني، او د خپلو مشرانو علماو به مني، خو چې کله هغه د الله او د رسول مني. ابو بکر صدیق چې کله خلیفه شو، هغو خپل رعیت ته څه ویلي اطیعوني ما اطعت الله والرسول. تاسو به زما منئ چې کله ما به د الله او د رسول مانه، تاسو به بیا زما منئ. او چې کله ما د الله او د رسول نه مانه فلا طاعت لی علیکم. نو بیا ستاسو طاعت او خبره منل زما په تاسو نشته. بلکې دا یې مو ویلې کله چې ما خلاف د الله او د رسول که فقوموني، ما به درست کوي، صحیح کوي. بله خبره ده چې په الله به بدګماني نه کوي. ایاک وسوء الظن بالله عز وجل. په الله جل شانه به بدګمانه نه اوسېږي، بلکې حسن ظن به دې په الله یې، ښایسته ګمان چې الله زما خالق دی، مالک دی، رازق دی، عزت ورکولو والا دی، هغه به زما بندوبست کوي، هغه زما دپاره کافي دی، هغه زما مددګاره دی. د دې وجې نه حدیث قدسي کې راځي انا عند ظن عبدي بي. زه د بنده په ګمان یم، څنګه چې بنده په ما ګمان کې اقسې الله جل جلاله ورسره معامله کوي. نو حسن ظن په الله ښایسته ګمان، ښایسته عقیده، ښایسته اعتماد به دې په الله وي. ځکه الله د مؤمن مدد کوي، نصرت کوي. حقا علینا نصر المؤمنین. الله وایي چې په ما باندې ثابته ده نصرت د مؤمنانو. ان تنصر الله ینصرکم ویثبت اقدامکم. الله وایي ته زما مدد کوه، زه به ستا مدد کوم. د الله مدد څه شی دی؟ د دین، د قرآن، د شریعت. به ستا مدد کوي. فاذکرونی اذکرکم. الله وایي ته ما یاده، زه به تا یادوم.
واشکروا لی ولا تکفرون، زما شکر ادا کوه او نافرمانی مه کوه، کفران د نعمت مه کوه. بل دا چې ځان به ساتې د هغه عقیدو نه چې تارونه او حلقې وسپنې اچول په لاسونو کې. ایاک ولبس الحلقة او الخيط ونحوهما، په لاسونو کې به بندونه نه چې تارونه به نه تړې، مرۍ به پکې نه اویزانې، د دې دپاره چې تا نه مرض دفع شي، بیمار نشي. او د دې په خاطر چې ته صحتمند اوسې. ډېر خلک دي وایي زه په پلاني په بند یم، زه پلاني زیارت ته تللی وم، میالي صاحب ته وایي لاړ شي او فلاني صاحب ته لاړ شي او ته به جوړ شي. داسې عقیده به خپله نه جوړی، بلکې چې کله عقیده دې دا وي چې زه کله بیمار شم فهو یشفین، الله ماله شفا راکوي. د دې وجې نه مرض او صحت، عزت او ذلت دا د الله په لاس کې. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. عزت ته ورکوي، ذلت ته ورکوي، پادشاهي ته ورکوي او پادشاهي ته الې د خلکونه. دا به د عقیدې. بل د تعویذونو او د ټوټکو نه به ځان ساتي. ایاک والتمائم، ځانونه به د تعویذونو او ټوټکو نه ځان ساتي. د دې وجې نه حدیث دی من تعلق شیئا وکل الیه، چا چې دا تعویذونه کوله حق ته به سپارلی کېږي. بلکې تعویذ د تعوذ نه دی، پناهي، پناهي به په الله حاصلی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، پناهي غواړم په الله د شیطان رټل شوي نه. نو ته به پناهي خپل مخلوق ته نه وړې. د دې وجې نه تعویذ دا به وروسته راشي، د قرآن نه د حدیث نه دا جایز دی په خپلو شرایطو او شروطو سره. خو چې یو سړی تعویذ کوي هغه ځان سپاري، بلکې ځان به په الله سپاري. دا تعویذونه او دا ټوټکې او بیا نن سبا هغه تعویذونه چې هغه بالکل شرکي الفاظ پکې لیکل شوي، ابجد پکې جوړ شوي، او بیا ورته وایي چې دومره پوښه او داسې چرم کې او په دې ځای کې اویزان. بعضې تعویذګران، کوډګران، جادوګران، پالګران داسې شته. حدیث کې راځي من آت عرافا او کاهنا، یو سړی پالګر، تعویذګر، کوډګر ته راغی وصدقه بما یقول، او د هغه په خبرو بیا باور وکړه، رښتینی وګاڼه، فقط کفر بما انزل علی محمد، دا کافر شو په هغه دین چې الله راوړی او په رسول الله یې نازل کړی. او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا دین د الله د طرف راوړی دی، پې کافر شو. دې عقیدې نه به ځان ساتي. بل تبرک حاصلول په کاڼو، په بوټو، په ونو، په زیارتونو، دې نه به ځان ساتي. ایاک والتبرک بالاشجار والاحجار والآثار
والبنایات فإنه شرک. یو سړی تبرک حاصلی، برکت عقیده ساتي په ونه، په بوټی، په کاڼي، په زیارت، په جنډو، دا شرک دی. مبارک فی کل شیء هو الله تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل شیء قدیر. برکت د هنده، برکت اچولو والا دا الله سبحانه وتعالی دی. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده. الله غزاد دی چې برکت د هنده دی او دا قرآن کریم را لګلی. مبارک فی کل شیء هو الله. مخلوق نه به برکت نه ګڼي. بل بدپالی به نه نیسي. ایاک والتطیر والتشاؤم فی ای شیء. دا به نه وایي فلانی سپیرو او دا مرغۍ مې ولیده تفاول پې نیسم، سړی مې ولید تفاول پې نیسم. بدپالي دا د جاهلیت خوی دی، کار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الطیرة شرک، الطیرة شرک، الطیرة شرک. بدپالی نیول دا شرک دی د الله سره. بلکې ښایسته پال به نیسي، بد پال به نه نیسي. د دې وجې نه د بدپالۍ نه موږ منع شوي یو. مشرکین مکه هغو به په رسول الله بدپالي نیوله چې دا ته راغلی او دا تا چې کوم بیان شروع کړی موږ ښه ورځ نه ده لیدلې. نه، دا ناروا دی. دا بدپالي نیول ناروا دی. د دې وجې نه مالک د نفع د نقصان به الله ګڼي، نه مخلوق. بل د ساحرانو، د نجومیانو، د پالګرو، د کوډګرو به نه منې، خواله به یې نه ورځي، تصدیق به یې د خبرو نه کوي. ایاک و تصدیق السحرة والمنجمین والشعوذة. د پالګرو، جادوګرو، کوډګرو، نجومګرو خبرې به نه منې چې هغوی د غیب دعوه کوي. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغیب الا الله. ورته ووایه په غیب باندې هیڅوک نه پوهېږي ما سوا د الله. له دعوة الحق ولله غیب السماوات والارض. غیب الله لره دی، هغه څه چې بره په اسمانونو کې دي، هغه څه چې ښکته په ځمکه کې دي. غیب دان الله دی، نه نبی دی، نه ولی دی، نه نجومی دی، نه جادوګر دی، نه پالګر دی، نه کوډګر دی، نه ملا دی، نه شیخ دی. دا به د عقیدې. دې د وجې نه د بارانونو نسبت بم ستورو ته نه کوي، بلکې د مؤمن شعار دا د موترنا بفضل الله. د مشرک شعار دا د موترنا بنوع کذا و کذا و کذا. مشرکینو به ویلې موږ باندې باران وشو د وجې د فلاني دستوري، او مؤمن وایي چې نه، موږ باندې باران وشو د وجې د فضل د الله. دا به د عقیدې. دغه شانته به د قسم خوړلو د مخلوق نه ځان ساتي. ایاک والحلف بغیر الله. ځان به د قسم په مخلوق نه کوي، ځان به ساتي. حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من حلف بغیر الله فقد کفر. چا چې په غیر الله قسم وکړي کافر شو. کفر دون کفر. بل روایت کې دی من حلف بغیر الله فقد
اشرک د شرک وکړه. د دې وجه نه قسم په نبی، قسم په امانت، قسم په عرض، قسم په ژوند، قسم په زیارت، دا ټول شرک دی، ناروا ده، حرام دی. قسم به صرف د الله جل جلاله په ذات کوي. بل مسله غدا چې ایاک وسب الدهر، د زمانې د کنزلو نه به ځان ساتي. زمانې له به کنزل نه کوي، ځکه حدیث کې راځي وانا الدهر، زه زمانه یم. ته چې زمانې ته کنزل کوي، دا خو الله ته کنزل دی. دارنګه باد هوا له به کنزل نه کوي، لمر له به کنزل نه کوي، سپوږمۍ له به کنزل نه کوي، باران له به کنزل نه کوي، یخني و ګرمۍ له به کنزل نه کوي. دا په اصل کې کنزل دی، خالق د دې شیزونو ته. لکه الله د دې نظام چلونکی دی، خالق کل شی، د دې ټولو پیدا کوونکی الله سبحانه وتعالی. بل د دې لو د کلمې نه به ځان ساتي. ایاک وکلمة لو نه به استعمالی. که چیرې مې داسې کړی داسې به نه وشي، که چیرې مې پلاني سره معامله نه وای کړې دا تاوان به مې نه و کړی، که چیرې پلاني خواله نه وای ورغلی داسې به نه و شوي. دې ته وایي لو. او په دې سره تفتح عمل الشیطان، د شیطان عمل په دې باندې کولاویږي، او په دې باندې د الله په تقدیر اعتراض شروع کیږي. بلکې دا به نه وایي که مې داسې کړی داسې به نه وشي. قل قدر الله وما شاء فعل، دا د الله تقدیر دی، فیصله ده، څه چې هغه مقدره کړي حقه ماته پېښ شوي. ایاک و اتخاذ القبور مساجد، د جوماتونو نه به، د قبرونو نه به جوماتونه نه جوړوئ، سجدګاه به نه جوړوئ. د دې وجې نه حدیث کې راځي چې قبر لره به لمونځ نه کوي، سجده نه کوي، ډډه نه لګوي، او د خپو لاندې به یې نه کوي. دې نه حدیث کې منع راغلی. د بخاري د مسلم حدیث دی، عایشه رضی الله عنها وایي رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې کله بیمار شو په مرض موت کې، لعنت الله علی اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد يحذر ما صنعوا. لا چې یهود لعنت کړه، لعنتیان کړه، نصارای لعنتیان کړه، په څه وجه؟ چې دوی د انبیاو د قبرونو نه سجدګاوې جوړې کړي. عایشه بیبي وایي لولا ذلک لابرزوا قبره، که دا خبره نه وای نو دو به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم قبر ښکاره کړی. وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد. يهود و نصارا دا مخی خلق چی الله لعنتی کړه، په لعنت مبتلا او گرفتار کړه، په دی وجه چې هغوی د انبیاو د نیکانو د قبرونو نه عبادت خانې جوړې کړې، سجدګاوې جوړې کړې. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای فلا تتخذوا القبور مساجد، تاسو د قبرونو نه جماعتونه مه جوړوئ، فإني انهاکم عن ذلک، زه تاسو د دې خبرې نه منع کوم. د دې وجې نه هغه قبرونو باندې جماعت جوړ شوي وي هلته لمونځ نه کېږي. په کوم مسجد کې چې قبر وي هلته لمونځ نه کېږي، تر دې چې کله یو جماعت په قبرونو باندې جوړ شي، هغه جماعت باید ونړول شي. او که چیرې مسجد مخکې جوړ وي، قبر وروسته پکې
جوړ کړی شي باید دغه قبرونو نبش وشي او قبرونو باید وویستلی شي مړي دا زموږ دین دی دې وجې نه هغه احادیثو نه به م ډډه کوي پرهیز کوي او ځان به ساتي چې هغه د موضوعي احادیثو او په مختلقو د ځانه جوړو شوو احادیثو نه عبارت وي موضوعي احادیثو نه به ځان ساتي حدیث کې راځي وروسته به داسې خلک پیدا شي چې هغو به دجل کوي د ځان نه به احادیث جوړ کړي وي او قال رسول الله صلی الله علیه وسلم به وایي د دې وجې نه بعضې داسې موضوعي احادیث دي لکه توسلوا بجاهي فإن جاهي عند الله عظیم زما په وجاهت سره الله ته وسیله وکړي دا موضوعي حدیث دی اذا عاییتکم بالامور فعلیکم بالقبور کله چې ستوماني ستړیا په تاسو راغله په کارونو کې قبرو ته متوجه شي دا موضوعي حدیث دی لکه ان الله یوکل ملکا علی القبر دا موضوعي حدیث دی لو احسن احدکم ظنه بحجر نفعه کچېرې تاسو په یو کاڼي باندې ګمان دی ښه وکئ نو هغه کاڼی به تاسو ته فایده درکړي دا ټول موضوعي احادیث دي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار چا چې په ما باندې دروغ قصدن وویلې دا د خپله بستره په جهنم کې هوار کړي زموږ دپاره احادیث شته هغه احادیث چې هغه صحیحه دي ډېر دي نو موضوعي احادیثو ته زموږ ضرورت نشته زموږ دین سوچه دین دی کتاب الله و سنت رسول احادیث صحیحه الله سبحانه وتعالی دې په دې خبرو ماته او تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي او الله دې هغه کارونه زموږ او ستاسو نه وکړي چې هغه الله ته خوښ وي او د هغه کارونو ویناګانو اقوالو افعالو نه زموږ او تاسو ځانونه بچ کو او الله دې موږ وساتي چې الله او دغه رسول پې خفه کېږي او موږ او تاسو یې منع کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما